دیو وخت کې تاسو وایې بس بار السلام علیکم برونو دا بیا چې بس ته خراب شو دا اوس مو په غرمو باندې چې کنه پیدل روان یو او ګاډی راته خراب شو زار کوله دې بار کې څه دی مو ورځ دا او خراب دی دا پیدل روان یو په غرمه باندې دا زموږ بیا ارټی دا پرو سټک او عمران خان پورا قسم پکې راغوستو